رازق فهیم صاحب. ډېره مهرباني. زه خپلنډی سړی یم. د عارف صاحب استاد د ټولو په اجازت دا ځینو ملګرو چې پر دا فیسبوک وي هغو به دا شیان څلدلي او پروانه ده چې ستا ټیټه ځواني سوه د مرګ شومه هغه ورځ چې ستا ټیټه ځواني سوه د مرګ شومه هغه ورځ د ښار واړه سرلوړي سو بې نومه هغه ورځ چې ستا ټیټه ځواني سوه د مرګ شومه هغه ورځ د ښار واړه سرلوړي سو بې نومه هغه ورځ. او شعر دی چې امر سو سهار د مرغان رسم کړي الوت چې امر سو سهار د مرغان رسم کړي الوت ما خپل وزر ته واچوه ستا لومه هغه ورځ چې امر سو سهار د مرغان رسم کړي الوت ما خپل وزر ته واچوه ستا لومه هغه ورځ او چې لمر د دوی استازو زه شاګرد وم ستا د مخ چې لمر د دوی استازو زه شاګرد وم ستا د مخ رڼا د دې څراغ نه وه معدومه هغه ورځ. او شعر دی چې پلورلی مې وه خپله ځانګړتیا په ټیټ بازار پلورلی مې وه خپله ځانګړتیا په ټیټ بازار راغلی نور سالم وم له هجومه هغه ورځ پلورلی مې وه خپله ځانګړتیا په ټیټ بازار راغلی نور سالم وم له هجومه هغه ورځ. او یو بلې غزلې یو دوه درې شعر دي نو ستاسې په اجازت رڼوي مې ړندې لارې له رڼا به غږېدمه رڼوي مې ړندې لارې له رڼا به غږېدمه پلزن نه وم خو د ورکو له عذابه غږېدمه رڼوي مې ړندې لارې له رڼا به غږېدمه پلزن نه وم خو د ورکو له عذابه غږېدمه او غوټه غوټه مې سپړدله د وختونو د رمز لوبه غوټه غوټه مې سپړدله د خوابه غږېدمه مې سپړدله د وختونو د رمز لوبه د خوبانو هم نشین وم او له خوابه غږېدمه او ما د خدای آهنګ لیدلی د بنګړیو په شرنګا کې ما د خدای آهنګ لیدلی د بنګړیو په شرنګا کې بنجاره ومه د لیڅو له ښکلا به غږېدمه ما د خدای آهنګ لیدلی د بنګړیو په شرنګا کې بنجاره ومه د لیڅو له ښکلا به غږېدمه او چې ستا خیال به مې جلو کړ یو څراغ به راته بل سو چې ستا خیال به مې جلو کړ یو څراغ به راته بل سو چې خبر به مې کوله له کتابه غږېدمه چې ستا خیال به مې جلو کړ یو څراغ به راته بل سو چې خبر به مې کوله له کتابه غږېدمه او په خپل درد کې مې موندلی د ښایست د قبلې لوری په خپل درد کې مې موندلی د ښایست د قبلې لوری په ګمپته کې سابند وم له محرابه غږېدمه په خپل درد کې مې موندلی د ښایست د قبلې لوری په ګمبته کې سابند وم له محرابه غږېدمه او وخت په ځان باندې شکي و زه په کسب ملامتي وم وخت په ځان باندې شکي و زه په کسب ملامتي وم د مطلب په اغزن تار به له ګلابه غږېدمه د مطلب په اغزن تار به له ګلابه غږېدمه. ډېره مننه. ډېر ښایسته رازق فهیم صاحب. رازق فهیم پیل کې وویل زه خپله لنډه یم ماته یې وایي کوره یاده شوله له وینې دنګ جانان دې نه خوښېدو له وینې دنګ جانان دې نه خوښېدو خدای په یو داسې ټیټي واړولی اوس چې ترې خوله اخلې کښېنې به ورته